وی دسپکی خلی سره د میفلونو نا اوباسا بیننگ پختانه د وطنونو نا اوباسا د غم د پاس غم کی چراگیر شیلو یا خدایا بس داس سره زر د دی غمونو نا اوباسا د امن په نظر به مونگ تا حل خلق گوری توپک تا ما چینور د کورونو نا اوباسا او وی خواگه د محبت چی ورکی یو زره هم نوی ترخی خبر زر ورل د زړونو نه وباسا او یو مشر چې د خپل مشره حق ادا نکړي ښکارې په حجره کې د لاسونو نه وباسا او وی شاعر د متنو کلی یارانو منظور شاده درنې درنې خبرې شیرونو نه وباسا.